السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دا ایک شنبے ورځ ده، بس همداسې چکر ته راووتم. زړه نرمی یو صحابی فرمایلی دی، غالباً ابو دردا رضی اللہ تعالیٰ عنہ، دا لوٹن سرا سیمیٹری دا دیرا دت دار والا خلق خیگی او دا سوگوری دا کبرون دی. دیر خلق دا ادیره او قبرونه دا شان سره نفرتی نه خوخیږي، نه د خبرې خوخیږي او نه دا غواړي چې دا خبر شي دې شانونه. او بعضې خلک دي دا هغې د خوخیږي دا شان، ولې چې هغې د هوښیار دي، هغې ته معلومات دی چې دلته مرتګ دی که نه، هغې د غواړي چې زده کړي د باره کې د خبرې واوري. او بعضې خلک چې نه خوښیږي هغه هم په یو غلط فهمي کې دي. وجه دا ده چې هغه دلته عمري نه شي پاتې کېدی، اب هم ځي، ولې چې بعضې شیان چې دي هغه الله تعالی چې کله ووایي چې دا کار کېږي بیا څوک نه شي بدلولی. مثلا یو مثال د هغې مرګ دی، اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. الله سبحانه وتعالی فرمای کل نفس ذائقه الموت، هر یو نفس دا به چې دی موت سکی مرګ به پرې راځي. اوس دا خبره څوک نشي بدلولی، د دنیا ټول ساینسدانان راجمع شي، ټولې پیسې ورکړي، شپه ورځ زر کاله زر کاله یو بلیون کاله دا کارو کې چې دا انسان چې دی دا عمر دې د زیات شي یا مړ نه شي دا امکانات نه لري. دلته دا د کریسچینو ادیره ده، بیا دلته د مسلمانانو شروع کیږي که نه. نو دې مړو ته دعا وکړه، الله دې وبخښي دو. او دا وګورې کلمې لیکل شوي دي او بس دی قبرونه دي که نه. دا دې دپاره لیکي چې دا ریکارډ وي، که څوک بیا ورته راځي نو بس دلته د دې د ځای وقف وي که نه. دا وګوره آیات مې لیکلی دی، دا یقین لرو چې دلته روان یو که نه. بعضې خلک د اسلامي خبرې او شیان ورته ریشخند ښکاري. ما کتلي دي بعضې خلک تکړه چې نه را روان، د الله تعالی د آیات غلط که نه، تکړه شه چې ودي ګورو ته مرګ نه ځان بچ که څنګه ځان بچ کې. دا خلک د پاکستان، بنګلادیش او دې ملکونه راغلي دي لندن ته، انګلینډ ته، یو کې ده، چې ډېر خلکې نوم واوري نو یو رقم راځي چې بس دلته لاړې نو بس کامیابه شو. والله همدا اوس دونیا خري ده، قسم په خدای کېدای شي بعضې خلک جلال آباد کې ګرم ناست دي، مال ښه ښایسته بخاری ده، دلته داسې ګپ شپ دی، دا خو شیطان ګیم میم چلوي. تا ته داسې خلک ښیي تا داسې شیطان گپ در نه کی خپل نعمتونو باندې شکر وباسه چې صدر کړی دي. او خبره
خبره مې دا کوله دا وګوره دا خلک راغلي دي د آسیایي ملکونو نه دا نومونه تاسو ګورئ نو ته هم راغلي دلته خو مرګ ورپسې دلته هم راغی یا دلته پیدا شوي دي خبره مې دا کوله چې دې شي ته بچکېدل نشته اوس چې بچکېدل نشته اوس دې دپاره تیاری په کار دی ځکه په کار دی دلته دې راتګ دی دا ستا کور دی ته نه اوس تښتېدلی نه شي که ده نه تښتېدلو خو بس بیا خو مزې مزې وې بیا خلک هم بېزته کوه او جنګونه هم کوه خلکو مال هم خوره ولې چې تښتېدل دي که نه ده نه مزې کوه خو دله تښتېدل نشته دلته به راځي دلته به راځي دلته به الله عالم چې څو سوه کاله څو زره کاله به دې ژوند دي دلته به دننه ده دا پوره یو دننه پوره یو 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 بله زندګي ده د قبر زندګي که ښه اعمال دې کړي الله دې راضي کړي مور او پلار دې خوشحاله کړي او الله درنه راضي وای دې کې که دننه مزې کوه بیا به قیامت په ورځ ښه په ارامه پاسېږي او که معامله خرابه شوي الله درنه خفه وي نو بیا خو لاړو پکې بیا نو هغه هغه دننه ډغرې وخورو چې الله دې ترنه وساتي چې ایران به پاتې شي پوه شي که نه نو خبره دا ده چې ګپ شپ مه لګوئ خیر دی الله تعالی مونږ سره څومره غټ نعمت کړی دی مونږ مسلمانان پیدا کړي وو ګپ شپ مه لګوئ د خپل دین باندې شکر وباسئ ګوره غلط مه استعمالوئ قرآن غلط مه ترجمه کوئ د رسول الله صلی الله علیه وسلم خبرې نه غلط چې نه خبر مه وایئ بې فضوله خبرې مه کوئ اسلام پسې ډېر خلک دي لګیاي کسې کوي داسې وشو د نه نه اول ځان مطمئنه که چې دا خبره اسلام کې شته نشته ولې ځان ګناهګار یې زده که که نه مونږ ګوره دنیایي دپاره څومره شیان کوو دې ملکونو پورې راغلي یو د الله دین هم باید زده کړو ټکه ټوکه لږ لږ که نه نو بس ډېر وخت هم نه نیسم دا بس قبرستان دی روره ګله او بس دا خلک دي الله دې وبخي الله دې ورته اسانه کړي مړي ته چې دی دعا ډېره زیاته فایده ده الله دې زمونږ مشران چې څه مړه شوي خپلوان نیکونه نیا مور مې ستاسو مشران دې الله وبخي دعاګانې ورته وکړي کدرډم یو کدرډم نوی دام کور دی نیکسټ ډیسټینیشن نیکسټ ډیسټینیشن زموږ دا دی که منی او که نه منی دا زموږ نیکسټ ډیسټینیشن الله دې د خلک چې څونه دا ویډیو ګوري الله دې ټولو باندې سره زما ورحمیږي او دې ډیسټینیشن کې دې مونږ کامیابه کړي چې دا ډېر خطرناک ډیسټینیشن دی هیڅوک دې نشي بچ کولی دلته بغیر د الله رحم نه د الله رحم نه هیڅوک هم دلته نشي بچ کېدلی الله چې رحم ونه کړي که نه بس خبره ختمه اوف اوف الله دې ورحمېږي خطرناک ځای دی خطرناک او که الله ورحمېدو الله نه امید دی چې رحم وکړي نو بیا انشاءالله تعالی بس مزید پکې الله دې رحم وکړي دعاګانې کوئ سبا مرګونه هم ډېر زیات کېږي کرونا وایرس هم ډېر زیات دی که نه الله طرف نه یو هغه راغلی دی دا عذاب دی پوه شوې نو بس په الله هم سپارم
دې ډیری تراتک ته د نرمي کنه د ماستر انسان لږ متوجي شي چې هلته راغلته زما یو ورځ سبا یا بل سبا یا کال پس خو روان یم. خیر دی که څه چا غریبي ډېره زیاته وي نو هم دې ووایي چې مړه به زه خیر د الله دپاره به یې تېره کړو صبر به وکړو هسې نه هم تېره ځو کامیاب ہو ان شاء اللہ بس بیا بدلی